بسری شی را پورته شی لمبه شی لیونو بسری شی را پورته شی لمبه شی لیونو را ټول شی یو سنگر ته را پره شی لیونو میوند او کندهار او 400 شی لیونو زړه زړه شی سترګې سترګې شی خوله خوله شی لیونو تیریږي اباسین کې زمزمې د خوددارۍ دي په غاړه یې یوه یوه ټپه شی لیونو دنیا درته په نوي سوچ پرته ده په دنیا کې سارا کاږئ بل جنګ ته لږ دمه شی لیونو دنیا درته په نوي سوچ پرته ده په دنیا کې سارا کاږئ بل جنګ ته لږ دمه شی لیونو دا تار پتار قامونه د یو بل سره راټول کوي ورکیږئ د یو بل سره جرګه شی لیونو تیره مننه د جهل د تورتم زندان په علم ماتول دي دنیا ته لکه ستوري راښکاره شی لیونو بل جنگ کې به زما او ستا شعور باندې یرغل وي د اوس نه کتابونو کې مورچه شی لیونو په تاسو باندې هسې نه په لاره کې ماښام شي په تاسو باندې هسې نه په لاره کې ماښام شي په وخت په کور ته ځئ خو را سره شی لیونو پردی ټوپک په غاړه ګرځوئ او رور پې وجنئ که دې ته بادري وایي خفه شی لیونو پردی ټوپک په غاړه ګرځوئ او رور پې وجنئ نو که دې ته بادري وایي خفه شی لیونو راتاو شئ په منظر خاورې واړولې پټ شو په قبر یې کوئ څه پستانه شی لیونو تیره مننه جی مهرباني جی مینوالو السلام علیکم شمشاد صاحب را سره ناست دی تاسو یې پیژنئ جنه پہچانه او سجاد پرهر ډېر نو ښه شاعر دی نوجوان شاعر دی سندرۍ سره تعلق لري شمشاد صاحب او پرهر صاحب تاسو په اجازت باندې یو بل کلام اجازت غواړم وای تاسو بستورو ته چکر لګوئ شرم وکئ تاسو بستورو ته چکر لګوئ شرم وکئ نو خاپیرک ته به وزر لګوئ شرم وکئ بهر کوڅه کې مې د خویندو په عزت لوبې دي کور کې به ښځو سره سر لګوئ شرم وکئ غل چې د کوره مې تش لاس وتو اواز یې راکو غل چې د کوره مې تش لاس وتو اواز یې راکو تاسو پسه د کوڅې ور لګوئ شرم وکئ او خپلې مرغۍ مو د بجلۍ په تار غرمې تېروي خپلې مرغۍ مو د بجلۍ په تار غرمې تېروي او خلکو ته بوټي د نختر لګوئ شرم وکئ او د کور پرده راولئ سر که مې سرتور وي خیر دی د کور پرده راولئ سر که مې سرتور وي خیر دی د کوڅې ورته خپل څادر لګوئ شرم وکئ او تاسو ټیک ټاک کې جنکو پسې ټوپونه وهئ تاسو ټیک ټاک کې جنکو پسې ټوپونه وهئ جنډې به تاسو په سپین غر لګوئ شرم وکئ او چې د بجلۍ یوه کمبه درته څوک نه لګوي هم د هغې خلکو بینر لګوئ شرم وکئ شاعر ته وایئ چې دا ټوله د قلم غلطي ده شاعر ته وایئ چې دا ټوله د قلم غلطي ده اوس د تیاره الزام په نور لګوئ شرم وکئ د کور خبرې دي ختمیږي به د کور دننه د کور خبرې دي ختمیږي به د کور دننه تاسو د کور میلې بهر لګوئ شرم وکئ او بس خدای قهار دی او جبار دی او دوزخ ته به ځو بس دې خبرو ته منبر لګوئ شرم وکئ او څوک چې پښتون بدناموي نو هغه پاک خلک دي فتوې د کفر په منظر لګوئ شرم ډېره مننه جي اخري کې دا کلام به سجاد پرهر ته ډالۍ کړم مېلمه دی وایي مومند که اپریدی وي باجوړی وي که داور شي مومند که اپریدی وي باجوړی وي که داور شي وزیر وي که محسود وي که بنګش وي که کاکړ شي دا ټول د داسې میندو ګنهګارو نه پیدا دي چې خور ته نه د ننګ لوپټاو غواړي نه وړ شي ډېره مننه یو بل لیونی زار شو د دې خاورې د ناموس نه اسمان دې د غمجنې مور په ساندو باندې خړ شي ته بل ګلالی لوی که پښتنې د وطن جنګ ته ته قبر ته جنډې وړه قاتل به درته پړ شي بغیر له دې نه نه ماتېږي سره سوکړه په ډاګو تاثیر صاحب بغیر له دې نه نه ماتېږي سره سوکړه په ډاګو په زخم مې لاس مه کېده چې سرې وینې راشړ شي او د سوال غنم دې نه خوري خو محنت ته خو یې پرېږده د سوال غنم دې نه خوري خو محنت ته خو یې پرېږده زمری د خوند به واخلي هسې نه چې بیا ګیدړ شي د سوال غنم دې نه خوري خو محنت ته خو یې پرېږده زمری دی خوند به واخلي هسې نه چې بیا ګیدړ شي پښتون که د غیرت په اور لمبه لمبه راپاسي دا شین چینار بوج شي دا چینې به ګنګه خړ شي او تر دې سیرابه کړې ده سرو وینو زموږ خاوره
امشاد صاحب تر دې سیرا بکړی ده سرو وینو زمون خاوره چې دوه اوښکې راتلی شي ماحول چکړ چکړ شي او د مستې ځوانۍ جل دی خطرناک دی خو یو کار دی د مستې ځوانۍ جل دی خطرناک دی خو یو کار دی چې سرې شونډې د تور پوټکې ونیسي پاپړ شي ډېره مننه جي او لمسون او شرارت چغلي د دومره کار نه پس هم لمسون او شرارت چغلي د دومره کار نه پس هم منظر او جانان بیا ګرځي او ځای رقیب دې مړ شي لمسون او شرارت چغلي د دومره کار نه پس هم منظر او جانان بیا ګرځي او ځای رقیب دې مړ شي ډېره مننه جي طاورمان عابد په باجوړ کې او لطیف الرحمن لالا په کراچۍ کې محبوب په کراچۍ کې ډېر ملګري دي او زموږ حضرت الله عزازی د کرکټ طاورمان عابد ته بس مخامخ سلام دی طاورمان ښه ډېر ښکلی او ډېر زبردست ډېر ښه انداز باندې شاعري کوي او ما ته ډېر ریکویسټ کړی چې دا پروګرام کوه نو د هغې په فرمایش باندې او ډېر ملګرو کړی دی خو حضرت الله عزازی د کرکټ لوبغاړی دی د افغانستان او زما ښه ملګری دی حضرت الله عزازی تاسو ته به مې یو کلام ډالۍ کړم او ډېر ښه بیټینګ کوي ماشاءالله ډېر ښکلی بیټینګ کوي الله دې ښه ساته او زموږ د پښتنو اساسۍ مونږ در باندې ویاړ کوو فخر در باندې کوو شمشاد صاحب وایي وختونه غله دي ستا سالو او ستا څادر ته پیغلې وختونه غله دي ستا سالو او ستا څادر ته پیغلې او په خپل لالا پسې هم مه راځه خپل ور ته پیغلې او هغه وطن کې به سودا د ضمیر څنګه وشي هغه وطن کې به سودا د ضمیر څنګه وشي په کوم وطن کې چې تیار شي سنګر ته پیغلې او نیازبینو رونو ورته سور سالو ګټلی راوړو نیازبینو رونو ورته سور سالو ګټلی راوړو پس پیلنو پسې به څنګه نه ځي غر ته پیغلې او د نرمو شونډو ګلابونو یې پتري ونیول د نرمو شونډو ګلابونو یې پتري ونیول په تناره باندې روټۍ پخوي نو ورته پیغلې او که د لحد رونه یې نه راپاسي بد به کوي که د لحد رونه یې نه راپاسي بد به کوي ناستې دې ویر کوي د ماتو ښځو سر ته پیغلې او د وطن للمو ته رنګونه د نستۍ بدلوم ما را روانې کړې د سرو ګلونو کار ته پیغلې او ما را پیدا کړل د الفت د عقیدې پیروکار ما خېجولي دي د هر یو زړه ممبر ته پیغلې او خبره هر څنګه چې وا خو حادثه شوې ده ګنې نو اوزي پشنه منډه داسې چرته خبره هر څنګه چې د خو حادثه شوې ده ګنې نو اوزي پشنه منډه داسې چرته پیغلې او ملک د پښتو دی څه ناسه وزر خو غواړي که نه کور د ماما یا د ویلاړې شي دلبر ته پیغلې او ما پې غیرت کړی دی زه ورته خپل روح ښکارمه او ځکه په هغه نظر نه ګوري منظر ته پیغلې ملګرو ډېره مننه م کومه مینوالو علم ښه ساته علم ژوندي لره تر بل پروګرام درنه غواړو اجازت د الله په امان